زوینم ستانه پناه ټول تماشه دیوالا زوینم ستانه پناه ټول تماشه دیوالا ما دې په سریخي سو ماته آینه دیوالا زوینم ستانه پناه ټول تماشه دیوالا ما دې په سریخي سو ماته آینه دیوالا او د پښتنو د بیوسۍ به درته څه وایم د پښتنو د بیوسۍ به درته څه وایم د ژوند کوټه یې ودرولې ده په درې دیواله د پښتنو د بیوسۍ به درته څه وایم د ژوند کوټه یې ودرولې ده په درې دیواله او په دوه لاسي مې درله ځکه د ملا تیر نیولی په دوه لاسي مې درله ځکه د ملا تیر نیولی چرته به وړمه زه تسبیح او سرندې دیواله او خلکو ویل ما هم منل خو ستا غوږونه نه وو خلکو ویل ما هم منل خو ستا غوږونه نه وو زه درته هسې غږېدمه له مودې دیواله خلکو ویل ما هم منل خو ستا غوږونه نه وو زه درته هسې غږېدمه له مودې دیواله او زما هنر ته به حیران شي چې په سر دې واوړم زما هنر ته به حیران شي چې په سر دې واوړم په دې ځنګل کې نسم داسې سمسارې دیواله شعر دی جی د ښایست قد به دې نابود شي کبرجن آشنا اگر صاحب د ښایست قد به دې نابود شي کبرجن آشنا د بنیاد ګټه یم که لر شومه د دې دیواله او مقطع ده چې خلک یې زړه سوری کوي خدای جواب نه کوي خلک یې زړه سوری کوي خدای جواب نه کوي په دیدار شوي دي استا غوندې کانې دیواله غزل مطلب ده جی خپلې غوښې په بدل د خپل معاش خورم خپلې غوښې په بدل د خپل معاش خورم د جنګونو سرسایه شومه خپل لاش خورم خپلې غوښې په بدل د خپل معاش خورم د جنګونو سرسایه شومه خپل لاش خورم او ته سپین باز یې که زما په وینو پایې ته سپین باز یې که زما په وینو پایې زه کافر یم که د لوږې نه قاشقاش خورم ته سپین باز یې که زما په وینو پایې زه کافر یم که د لوږې نه قاشقاش خورم او شعر دی چې په جنت وطن مې دا عیشونه بس دي په جنت وطن مې دا عیشونه بس دي خپله خاوره د بارودو په پاداش خورم په جنت وطن مې دا عیشونه بس دي خپله خاوره د بارودو په پاداش خورم او ژوند مې څه پوښتې جانانه خو تېرېږي ژوند مې څه پوښتې جانانه خو تېرېږي بس فتوې د یو لادینه عیب تراش خورم ژوند مې څه پوښتې جانانه خو تېرېږي بس فتوې د یو لادینه عیب تراش خورم او شعر ده چې ربا خیال میں په زمان مکان کې قید ده ربا خیال میں په زمان مکان کې قید ده وزر راکا گنې سر د خپل تلاش خورم ربا خیال میں په زمان مکان کې قید ده وزر راکا گنې سر د خپل تلاش خورم او چې مې غږ د دیوالونو نه تنبیږي چې مې غږ د دیوالونو نه تنبیږي خامخا به تور غوږونه د عیاش خورم او مقطع ده چې د اوبو چپو مې شګه له خپو یوړه د اوبو چپو مې شګه له خپو یوړه زه دیدار ځکه چورلک په ارتعاش خورم ډېره مننه یو ځل بیا ستاسو ټولو ملګرو